امریکان خودی دی پرنغلی چو سول سات یو منگا سلحاتی تی ویلش چی سڑی پکور بانی ورده و امون ورده و سلحاتی تی ویلشی چی بگونه این ماشمان وجنا سلحاتی تی ویلشی چی مثال دی خبری بس دی خلق دی چی دی پا جڑا بانی پری دی و خلق دی پا ویر بانی کی دیتا خسلحا نشی ویلی کنا سلحا خودی تی ویلشی زماستا جنگ دی سلح خلاف که جنگ ونشی سلحاتی تی ویلشی سلحاتی تی نشی ویلی چی مثلا دی بمباری دی بم درو گردی گی دیتا سلحا نشی ویلی سلح دې ته نشي ویلی چې مطلب سړی مشین ونیسه چې زه سوله سات یم سوله سات دې ته نشي ویلی سلح دې ته ویلی شي ما ته په جنګ کې ونیولی شو ما تا تر منځ خبرې وشي زمانم عبدالرقیب د جلال آباد ولایت یعنی ننګرهار ولایت د خوږیانو د شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکي بس دا ماده یم انشاءالله چې تاسو سره مصاحبه وکړو. زما نوم نور رقیب د پلار نوم محمد ادریس د ننګرهار ولایت د خوږیانو د شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکي زه ماده یم تاسو سره ویډیو ملاقات وکړم. موږ خو د روجې درېمه شپه وه او د شپې تقریبا دولس نیمې بجې وې غالبا دولس بجې وې په دغه حالاتو کې یو د ناصافه د زمنګ د کور په دیوالونو باندې شاوخوا امریکایان ودرېدل او ماشینی ونیول راته هغه چې د دې سره کوم اسلحه وي هغه راته ونیول بیا هم همدغه سي دوی تک کم چې په همدغه رقم باندې موږ ته اسلحې نیولې وې هر یو کس ته درې درې نفره به ولاړ ول. په همدې مباحثه کې یو شاته بل امریکایي و چې ما ته یو کیکې راکړلو چې په دې ګورده کې ووهلم او زه یې بیا راخطا کړلم. ما غږ وکړ چې څوک یې ویل چې موږ ائتلافي ځواکونه یو موږ ستاسو په کور باندې اشتباه ده موږ ستاسو کور چې دی تلاشي کوو. زه ننګرهار هوایي میدان ته راوړلی شولم بیا د هغې نه باګرام ته راوړلی شولم د شپې د شپې تقریبا په اتمه یا په نهمه ورځ د ما د ورور دی وړلو بیا چې دی همداسې تکراري امریکایان راغلي دي زما په کور باندې او همداسې موږ یې بیا همغسې نیولي یو د شپې همغسې تقریبا یوولس بجې وې او هغه زموږ چې کوم وسایل وو هغې نه ختم کړي وو زموږ چې په کور باندې کوم چفول اچول شوی دی یو اس داسې یو قوم او داسې یو ملت به داسې ونه کړي چې لکه سره رقم باندې چې زموږ په کور کې بیا د دې تر څنګ هغه تقریبا یو ساعت دغې پلټنې دوام ورکړلو او د یو ساعت نه وروسته بیا چې دی بیا په ما لاسونه واړول ما ته یې خلطه واغوستله او زما تقریبا یو امریکایي دی لاس نیولی وم بل امریکایي دی لاس نیولی وم یو تر شا نیولی وم همدغسې مخکې کولو او وروسته کولو په حال کې زه یې سړک ته وایستلم. زه د ننګرهار نه تر باګرام پورې چې دی همدغسې تړلي لاسونه راوړی یم. بیا همالته یې تورو خولو والو امریکایانو چې هغوی به د شپې یو د ناڅاپه یو دم چغې شروع کړلې او ورخطا به شول موږ به ودو بیا راپا بیا څه وړو ار درې ساعته بعد موږ ته چې دی را ډوډۍ نه وه او تقریبا اتلس ورځې یا شل ورځې یا پنځله دغسې ورځې په داسې حال کې موږ وو چې د لوږې سره مخ وو. ما انداز کې نه ده کړې همدغسې د شدت نه بیا کار اخیستلو او دهشتګردۍ نه بیا کار اخیستلو او ډېر په بد رویه باندې بیا خبرې کولې. ته راوستې ستا پلار هم راوړو ستا ورونه هم راوړو ستا ټول قوم راوړو ته موږ راوستې ستا ورور موږ راوستې دی ته به هر رقم چې اوس موږ سره خبرې وکړه او هغه خبرې بیا کولې چې دوی به داسې یو نفر بیا ورخطا کولو چې ته موږ سره پنځه دقیقې وخت اخلې نور پنځه دقیقو نه بعد تا موږ د شکنجو به زندان ته لېږو. خو که چېرته مجرم یم سزا راکوي سزا راکړه که قید حقدار یم قید مې کا یعنی بندي مې کا او که چېرته بالفرض که دغه نه یمه نو خو خوشي مې کا خوشي مې کا. دوه کاله ما باندې چې دی دلته تېر شول په دې باګرام کې په دې خلکو باندې چې دی هر یو باندې درې کاله او یا شپه کله یا اوه کله بیا ته په اخر کې وایي چې موږ اشتباه کړې وه د خلکو کورونه تباه کوي مثلا د هغوی اول زما په کور کې زه کور نه لرم زه د پلار نه بیل یم مشکلات زما بچیان دي او اولاد مې دی هغوی ما څلور غواګانې لرله څلور هلته ټولې خرڅې شوي دي کور کې تشانه وه چې خوړلې وې زما په کور کې تشانه وه. نو بیا دغه شي ده چې ډېر وخت وروسته بیا دا خلک په زړه کې بدوالې رامنځته کوي چې امریکایان چې دي دوی دهشتګرد دوی د شپې په خلکو باندې حملې کوي هغه سره ظلم شوي
هغه انتقام اخلي. This is the US military's brand new $60 million detention center at Bagram Air Base in Afghanistan. It will replace the former notorious prison, a symbol of detainee abuse for Afghans following the death of two inmates in 2002. The prisoners who will soon be moved here remain in legal limbo. They haven't been charged with any crime. No civilian lawyer has ever been allowed inside Bagram. Abdul Raqib's case was one that is unfortunately very typical of the types of injustice that you see that are ongoing in Afghanistan right now. His story is an all too familiar one because there are literally hundreds of families of individuals who have come forward to complain that their sons are being held without legal justification by the United States government. یو هیله زمونږ د سیده چې کېدی شي چې اوباما تر بوشه ډېره ښه وي فقط دغه یو نظر لرو او د دې لر کار نه کېږي چې مثلا دا د خلکو په کورونو باندې بمباري وکړي مثال خبرې عسکر راولي عسکر نه خلک نفرت پیدا کوي عسکر چې دي خلک نفرت پیدا کوي دوی هم په ډار کې دي او خو که چېرته راویم لېږي دغه نور څه شول چې دوی رالېږلي وو هغه څه شول دوی خو پخوا ډېر رالېږلي وو خو د دې نه معلومات کېږي چې د کم بوتي راغلی دی د افرادو د دې فوج کم شوی دی سرونه یې وخوړل بیرته تابوتونو کې ویوړل راغلي روغ صحت و بیرته لاړه ورته مړې ویوړل د دغې په دې باندې صلح خبرې رامنځته شي موږ په دې باندې رضا یو موږ په دې باندې خوشحاله یو چې باید صلح رامنځته شي په دې کې خلک وګرځېږي امریکایان دې بمباریانې بندې کړي امریکایان دې چې دی خپل پوځونه وباسي ا دې په دې باندې چې دی مرسته چې مثلا ټانګ راولي بمونه غورځوي